کله چې دغه دنیا ته راغلې نو بیا خو باید دغه دنیا ته کوم څیز لوی ورښکاره کړې ځکه د دنیا خلک د خبرو کولو نه د کارنامو کولو خلک یادوي او ویل کیږي چې کله خلک ستا د درولو په کوشش کې ناکامه راشي نو بیا خلک تا ته لیونی وایي او پوهېږه چې لیونی چاته ویل کیږي لیونی هغه څوک دی چې د خلکو خبرې په چکچکو بدلې کړي څرنګه چې دغه هلک کړی دی دغه هلک د فوټبال شوقي و د دغه هلک شوق و چې یو غټ فوټبالر جوړ شي مګر ورځ هغه ته معلومه شوه چې هغه د زړه د مریضي د لاسه او د پښو د کمزوري له لاسه فوټبالر نشي جوړېدلی ډاکټر ورته وویل که دغه بیا میدان ته ښکته شولو نو د ده خطره زیاته ده چې ځان له لاسه ورکړي مګر دغه هلک د هغو کسانو څخه نه و چې ما ته یې منلې وای ولې چې دا لیونی و شوق یې و چې د دنیا تر ټولو لوی فوټبالر جوړ شي هغه د خپل زړه علاج وکړو او ورځ د فوټبال میدان ته ښکته شولو او په هغه ورځ د فوټبال تاریخ بدل شو او په هغه ورځ د فوټبال په تاریخ کې یو ریکارډ اضافه او یو ریکارډ نوی شو او دغه هلک ناممکن ممکن کړل او هغه کوم بل څوک نه لیونل میسي و او نن میسي په دنیا کې هایست پیډ اټلیټ دی که چیرې میسي د ډاکټرانو خبرې په رښتیا منلې وای نو شاید هیڅکله هم میسي دومره لوی فوټبالر نه وای جوړ شوی مګر اصلي خبره دغه ده چې د میسي په ډاکټرانو نه په خپل ځان باندې یقین او باور و که چیرې ته هم په خپل ځان باندې یقین ولرې چې د دنیا هر کار کولی شي نو بیا ته هیڅوک هم د هغه کار څخه نشي راګرځولی او هو ولې ماته منې ولې د لږ مشکل سره ژاړې ولې مایوسه کیږې په یاد ولره د ډار سره خپله ګټه ترلاسه کول پرېږده خپله ټوله انرژي استعمال کړه قابلیتونه ټول وازمایه او زده یې کړه هغه څه وکړه چې د دنیا 1% خلک یې کوي ډېره ښکلې خبره ده وایي چې د ځنګل یو کمزوری حیوان چې کله سهار پورته کیږي نو دا سوچ کوي که نن د زمري څخه ونه تښتېدلمه نو مړ به شمه او زمری چې کله سهار پورته کیږي نو هغه دا وایي که نن د کوم حیوان ټینګ نه کړو نو د لوږې به مړ شي که کمزوری حیوان وي که زمری وي او یا که کوم انسان وي نو باید د مخته ژوند لپاره سوچ وکړي منډه کول خو غواړي کوشش کول خو غواړي که د خپل منزل د ترلاسه کولو لپاره کوشش کوي که د خپل منزل د ترلاسه کولو لپاره منډه کوي نو صحیح ده کنې بیا به د نورو خلکو د امیدونو لپاره منډه کوي کنې بیا به هغه پر تا خپل امیدونه پوره کوي لږ پیسې به درکوي او ډېر محنت به در باندې کوي او یو چا ډېر ښه ویلي دي چې په سترګو کې خو مې ډېر خوب دی مګر بېدېږمه نه کله چې ته ومنې چې یو کار نه یو کار کومه که بیا که هر څومره مشکل وي نو بیا هغه خامخا کیږي همت یوازې په انسان کې وي که په یو انسان کې همت حوصله جنون وي نو بیا هغه د هیڅ کار هم ناممکن نه دی ته یو څه په ژوند کې وبایلې نو یوه خبره در یادوه که تا وبایلله نو بل څوک به یې وګټي انسان چې کله مایوسه شي نو هغه ته داسې معلومیږي چې شاید هر څه ختم شول مګر په دغه دنیا کې د ختم په څیر هیڅ نه معلومیږي کله چې قدرت یوه دروازه بنده کړي نو بله دروازه خلاصه کړي بس مهمه خبره دغه ده چې انسان باید هیڅکله هم ونه درېږي کله چې یوازې وي نو دا سوچ مه کوه چې زه یوازې نشم کولی زه په خالي ځان باندې سر ته نشم رسولی زه هغه څنګه یوازې وکړم مګر د دغې پر ځای دغه سوچ کوه چې زه یوازې کافي یمه هر ورځ په ژوند کې نوي څه وکړه نوی کار وکړه نوی فکر وکړه دا وه زما د نن ورځې ویډیو امید دی چې ویډیو مو خوښه وي که مې ویډیو خوښه وي ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ